زه ته او د ټولو ملګرو ته اختر مبارکۍ کوم. د خپل غزل نه مخکې یو څو شعره د اقبال مومند صاحب وایم. خوانه مې جدا نشي ازار به رانه واخلي، خوانه مې جدا نشي ازار به رانه واخلي، ډېر د کار سړی یمه څه کار به رانه واخلي. خوانه مې جدا نشي ازار به رانه واخلي، ډیر د کار سړی یمه څه کار به رانه واخلي. او صیبه مهربانه دړکې نه خو دې جار شم، صیبه مهربانه دړکې نه خو دې جار شم، زه کوم زورور یم چې اختیار به رانه واخلي. صیبه مهربانه دړکې نه خو دې جار شم، زه کوم زورور یم چې اختیار به رانه واخلي. یا خدایه دا مور خو مې کمله شوه ډېر به خوار شم، یا خدای دا مور خو مې کمله شوه ډېر به خوار شم، یا خدای یو لوی د دوا بار به رانه واخلي. او پلار له پې دارو راوړم دې پورې دوکاندار نه، پلار له پې دارو راوړم دې پورې دوکاندار نه، ای ماما زما د خپو پیزار به رانه واخلي. او خپل غزل له شاده قدر کوي بایا چې زه په نظر شم نو اوتر شي را پریوزي. چې زه په نظر شم چې زه په نظر شم نو اوتر شي را پریوزي، پیدا یې په دې زړه کې سمه یره شي را پریوزي. او په شنو سترګو په تورو او په خړو خړو سترګو، په شنو سترګو په تورو او په خړو خړو سترګو، مالکه د ښایست چې د نظر شي را پریوزي. زبردست بیا وایه په شنو سترګو په تورو او په خړو خړو سترګو، مالکه د ښایست چې د نظر شي را پریوزي. او وختونه دې نازکې چې دې سوري ته تیر کړي، وختونه دې نازکې چې دې سوري ته تیر کړي، ښکاره چې په اصلي کا له دې مره شي را پریوزي. او دا مسته چې د مینې د مستۍ سازونه واوري، دا مسته چې د مینې د مستۍ سازونه واوري، ټپه شي یا قربان شي او سندره شي را پریوزي. او چې داسې څه خبره ورته ونه کړي ریاضه، چې داسې څه خبره ورته ونه کړي ریاضه، هغه چې په له تا نه مرور شي را پریوزي. یو غزل درته بل ویم بس بیا به ارشادونه دي وزن ډېره ده. مینه په زړه کې د جانان ساتو سنباله ساتو، مینه په زړه کې د جانان ساتو سنباله ساتو، کور مو کچرې خو غله پکې حلاله ساتو. ډېر خیار بیا وایه مینه په زړه کې د جانان ساتو سنباله ساتو، کور مو کچرې خو غله پکې حلاله ساتو. زه به غزل وایم ته راته رباب ټنګوه، زه به غزل وایم ته راته رباب ټنګوه، حجره به ګرمه ساتو خلک به خوشحاله ساتو. او غزل عرض ده زړه ته چې غم راشي مزغو کې ټکه راشي، زړه ته چې غم راشي مزغو کې ټکه راشي، او خبرې ګډې وړې په ژبه ځکه راشي. او دا څوک چې امن غواړي د جنګ نه کرکه کوي، دا څوک چې امن غواړي د جنګ نه کرکه کوي، دوی منې کړي چا دي دوی دې بې شکه راشي. او دا خو کېدلی نه شي چې به دا رور راپسې، دا خو کېدلی نه شي چې به دا رور راپسې، ملاتړ د جنګ په وخت کې بې د ټوپکه راشي. ډېر خو یا زبردست. او هغه به کومه ورځ وي بلا مزه به وکړي، هغه به کومه ورځ وي بلا مزه به وکړي، چې پښتانه یاران مې ټول تر ټکه راشي. او چې کړو توبه له جنګه دعا د امن وکړو، چې کړو توبه له جنګه دعا د امن وکړو، بیا به سپرلی ریاضه زمونږ په ځمکه راشي. سلامونه.